السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زه دولت خان عمر تاسو په خدمت کې ور بیا حاضرم د نوې کلاس سره. نن موږ د مایکروسافت اکسل 15 کلاس دی. کچېرې تاسو موږ پر چینل باندې نوی یاست، موږ چینل سبسکرایب کړئ او د بیل آیکن ووهئ چې زموږ ویډیو د ټولو در مخه تاسو ته در ورسیږي. د بیل آیکن لازمي په یاد لرئ، ولې په نوټیفیکیشن به تاسو له درځي پر سکرین باندې. کچېرې تاسو نه ووهئ نو شاید وتالو څخه کلاسونه مسي او نور د ښستې امپورټنټ ویډیوز تاسو څخه مسي. او بل درخواست دی چې دا کم ویډیو دی د 10 منټ ویډیو واره په ورځ کې یو واره لازمي لګوئ. مننه. پرون مشتي په انسرټ په سیل کې په دې کې انسرټ باندې مشتي کار کړی، د انسرټ سره پر ډیلیټ باندې مشتي کار کړی او سات مشتي راځو نن پر فارمیټ سیل باندې. په دې ځای کې در کلر ټیب کلر پر مشتي کار کړی. نن مشتي پروټیکټ شیټ باندې راځو. پروټیکټ شیټ مخکې په فایل مینیو کې هم ویلی، په فایل مینیو کې چې کوم دی خاطر پروټیکټ دی، په پروټیکټ شیټ کې د دې ځای څخه هم مشتي ویلی، لیکن نن مشتي یو بیا پر دې ځای باندې راځو فارمیشن کې. فارمیټ سیل مقصد دا دی، ګوره کچېرې زه دا خانه باندې ولاړ یم، زما سره دا کم شیټ چې دی دا موجوده شیټ پر شیټ 1 باندې زه لګیا یم. زه دا غواړم چې دا پروټیکټ وم، د دې ځای کې زه دا پروټیکټ کړم. په دې کې غواړې چې ودې ته پاسورډ وکړې که نه ورکړې، لږ ساعت کې دپاره ستا خوښه ده ته پاسورډ ورکړې وارې که که نه ورکړې هغه بیا ستا مرضي دی، لیکن پاسورډ چې دی هغه په دا خاطر باندې ورکړئ که چیرې یو پوه سړی و هغه د دې ځای څخه ان پروټیکټ کې بیا ایډیټینګ کې کولی شي. صحیح دی. اوس فلحاله کار په دې کې دی کم کار کېږي. که ته چیرې دا پروټیکټ کې اوکې وایې، په دې کې صرف یعنې دا خلک دا ګوره دا خانه د اوس دا سلیکټولی شي، لیکن په دې کې که یو سړی کار وکړي، کار کول غواړي، دا کار نه کېږي. په دې کې نه ډیلیټینګ ګوره دا ګرده شان آف سو، دا ګرده یو کار هم نه کېږي. که د دې ځای څخه زه راسم ان پروټیکټ کم دا به بل ته ان پروټیکټ شي. لیکن که تا پاسورډ ورکړي پروټیکټ ته 1 2 3 تا پاسورډ ورکړي، هر پاسورډ چې تا ورکړي اوکې، که دې ځای څخه بیا دی 1 2 3 بیا یو پاسورډ و دغه باید اوکې که پروټیکټ سو. اوس که ته راسې ان پروټیکټ کې یو سړی راسي د ستا شیټ چې دی هغه ان پروټیکټ کې، اوس دلته دی ستا څه پاسورډ غواړي، که تا پاسورډ غلط ورکړي دی نه اوپن کېږي. بل ته د پروټیکشن بل شی دا دی که چیرې موږ دا سیټ اوس ته خلکو ته خوښي ورکوي چې مثال دا خلک ستا په شیټ کې کم کار کولی شي، دا هم ته کولی شي. ګوره اوس فلحاله زه خالي خانه کې دا کوم. که ته غواړې چې یاره په دې کې د خلک کم یعنې زه کم خلکو ته دا وښایم چې مثال دا کې د فارمیټ سره یعنې په دې کې د ډیزاینینګ کولی شي، یا فارمیټ کالم فارمیټولی شي، یعنې په دې کې ډیزاینینګ کولی شي، رو کولی شي، انسرټ کالم کې اچولی شي، رو کې اچولی شي. دغه رنګه که سات وروره زه غواړم چې یو سړی دی په دې کې ډیلیټ هم کولی شي، کالم هم ډیلیټولی شي، رو هم ډیلیټولی شي. اوکې که اوس ګوره په دې کې زموږ سره دغه اپشنونه اون شو، لیکن په دې کې کار نه کېږي. که زه غواړم چې دا ګرد مثال دا ګوره اوس ګوره دا سیل دی دا نه ډیلیټېږي. اوس که زه راسم د ډیلیټ آپشن صرف ډیلیټ شیټ دی، لیکن دا نه ډیلیټ آف دی. ما دلته په چیرې چونکې ما په فارمیټ کې ورکړی چې زه کالم ډیلیټولی ته ګرده کالم سلیکټ که د دې بعد دا سره د ډیلیټ سیل آپشن هم اونسي، د ډیلیټ کالم هم اونسي. اوس که زه دا کالم ډیلیټوم دا نه ډیلیټېږي، د دې وجه زه اوس درښایم. که چیرې زه دا رو ګرده سلیکټ کړم اوس د دې ځای څخه د رو آپشن هم اونس. اوس چونکې موږ هلته په دې کې ورکړي په فارمیټ پروټیکشن کې موږ دا ورکړي چې موږ کالم هم ډیلیټولی شو، رو هم ډیلیټولی شو او سیل هم ډیلیټولی شو. لیکن دلته که زه چیرې دا رو ډیلیټوم دی ډیلیټېږي نه، د دې وجه چې شته د دې وجه دا ده دلته دا کوم لاندې د ان پروټیکټ دا لوک سیل چې دی دا ګوره لږ ساعت کې دپاره به زه دا پروټیکټ ختم کړم. اوس دا لوک سیل لګېدلی دی. اوس که زه دا کالم د دې ځای څخه د لوک آپشن ختم کوم، اوس ګوره دا مخکې ژړو اوس ختم شو. اوس که زه پروټیکټ شیټ باندې کلیک کوم اوکې کوم، اوس که زه د دې ځای څخه غواړم چې دا ډیلیټ شي دی به ډیلیټ شي. که چیرې لوک سیل پر لګېدلی بیا نه دغه کېږي. ان پروټیکټ بل ته ان پروټیکټ. اوس په پروټیکشن کې چې دی نور ستا خپله مرضي چې ته کم کار ودې ته ورکولی شي، هغه ته د دې ځای څخه خوښولی شي چې کم کار غواړې هغه کار د کولی شي. بهرحال بای ډیفالټ خلک صرف که چیرې دا غواړي چې مثال سره سلیکشن لا نشي کولی، صرف یې دی ویلی شي د دې ځای څخه دی اوس ویلی شي، لیکن په دې کې سلیکشن لا نه کېږي، خانه لم نه خوښېږي. راسه بل ته دا ان پروټیکټ
فورمیټ بعد زموږ سره فورمیټ سیل دی. فورمیټ سیل که موږ راسو دا ګرد زموږ سره د دې خانې چې دا کومه خانه موږ خوښه کړې ده یا که د ګرد شیټ دا اوس موږ په دې کې فورمیشن کولی شو. ګوره دا خط چې دی فلحاله په جرنل انداز باندې لیکلی دا موږ دلته ویلی دي، د نمبر په انداز باندې موږ دلته ویلی دي، الاینمنټ موږ دلته ویلی دي، فونټ موږ دلته ویلی دي، دغه رنګه بارډر چې دی بارډر موږ دی د خانو بارډران دي دا ګرد موږ پر دا ځای باندې ویلی دي. فل کلر چې دی په دې کې دغه ډیزاین دا کلر چې دی دا دلته موږ ویلی دي. پروټیکشن چې دی هغه دا اوس موږ دی پر پروټیکټ سیل باندې ویلو، لیکن دلته د خانې په انداز باندې دي. دا د دې څخه سره سره په هر انداز دلته ګوره دا کشنی ډراپ ډاون مینیو ده، ته پر دې باندې کلیک که هم دا خانې تاله د دې ځای څخه اوپن کیږي. بل راځو موږ ته سره اټوسم موږ سره اوس فارمولې خو موږ انشاءالله که خدای کړل مخته به فارمولې شروع کوو چې د لږ موږ مخته لاړ شو، لیکن دلته پر هوم سکرین باندې د بای ډیفالت څو فارمولې درکړي دي، فنکشن نه درکړي دي. په دې کې دی یو سم مقصد دا دی ګوره اوس دا خانې دي دا ما خوښ کړي دي، زه د دې خانو ګرد جمع کول غواړم چې دا د ګردې زله جمع سي. څو راځي ته داسې اټو سم باندې کلیک کړه، دلته مله اتوماتیک باندې دی وایي 31000 دا 3 لاک څو ارڅو چې دي دا زموږ سره دا خانې د غرسي. او که سات زه غواړم چې په کومه خانه کې ولاړم د اټو سم باندې زه کلیک کړم، سم باندې انټر یې کړه دی به تا ته دا خانو جمع دله راولي. زه به دا صدقې د خپاره دا خانه دغه کړم. که زه غواړم چې یا د دې کې دی د جمع دغه نسي دلته ایوریج دی راوباسي، دا ګردو ایوریج دی راوباسي، د دې ځای څخه انټر یې کړه اوکې کړه ایوریج به در راوځي چې دا ګرده ایوریج معنا دا ده لسل کواندي چا 15 روپۍ ګټلي، چا 20 ګټلي، چا 10 ګټلي دي، چا 40 ګټلي. دا ګرد چې زل را ویو کې نو دا بیا ګرد چې مثال چې دا ګرد زل را جمع کې پر الک باندې یعنی څو روپۍ دا خلکو ګټلي دي، دا ته ایوریج وایي. دغه سره موږ راځو د ایوریج سره. که زه ایوریج غواړم زه د دې ځای څخه د دې ایوریج را باسلی سم. دا فارمولې بیا انشاءالله موږ راځو په فارمولو کې زده کوو. که زه دغه ګرد که خوښه کړم سلیکټ یې کړم په دې کې زه راځم کاونټ نمبر مقصد دا دی چې دا څو خانې چې ما سلیکټ کړي دي دا څو دي، دا 7 دانې دي، دې ته د کاونټ نمبر وایي. که زه راسم په دې کې میکسیمم معنا دا ده چې په دې کې درګردو غټ رقم چې دی هغه کم یو دی را بسم میکسیمم دا وایي 2 لاک، یعنی چونکې دا رقم چې دی درګردو غټ دی ځکه چې دا 2,34,234 چې دی انداز مر سره میکسیمم نمبر دی. که زه غواړم چې په دې کې مینیمم نمبر ملا کوم، مینیمم نمبر راوښو چې کم سے کم نمبر چې دی 434 یعنی 410 چې دی دا درګردو کم نمبر دی. دا زموږ سره یو مختصره فارمولې دي. انشاءالله ولازم په دې کې مور فنکشن وانه بیا به نور فنکشنان له موږ چې کوم فنکشنان موږ وایي دا بیا په فارمولا ټیپ کې موږ راځي. دغه بعد موږ سره راځي فل کلر دا دی ګوره موږ کچیر دا خانه خوش کړی دي. اوس دا خانه ده دا ما خوش کړی دي یا زه د دې ځای څخه زه به د دې کاپي وکم د دې ځای څخه بدلته پیسټ کړم. اوس دا خانې دي ما دلته خوش دا ما خانې دا زما خانې دي. دا اوس که زه راولاړسم چې دا دلته سلیکټ کړم د دې ځای څخه اوس د دې ځای څخه دا داسې هم فل دې ته معنا دغه کلر دې خواته دغه خط پر دې خوا باندې هم راتللی سي او دغه خط ډاون هم راتللی سي او دغه خط چې دی لوړ هم ته بوتلی سي. دې ته فل وایي. یعنی فل اصل کې په انګلیش کې د فل تورې دی، په اردو په پښتو یا په اردو کې موږ وایي په پښتو کې موږ وایي ډکول. اوس د دې سره دلته فل څنګه یوزیږي دلته دا رنګه یوزیږي. ګوره ما دا خانې ګرد خوشې کړي دي لږ صدقې دپاره ما دا ګرد خانې خوشې کړي دي. اوس زه راځم زه ورته یم یاره فل ډاون مطلب دا دی ګوره اوس دا خانې دي راسه پر دا ځای کې باندې خوښ کړه فل ډاون راسه فل ډاون داغه خطونه داغه خانې چې دي دا ګرده لاندې یعنی فل سي. کچیر زه راسم چې د دې سره اپ یې کم لږ صدقې دپاره زه هم دا خط دی پر اف باندې راسي یعنی لوړ دی راسي تراسه سوري رایټ په دې کې اپ باندې که اپ باندې بسي. که زه غواړم چې دغه تورې دي دا خانه دی دا د پر رایټ فل سي یعنی دا رنګه به زه ورته خوښ کړم دې ځای سره به راسم رایټ باندې بسي. او که زه غواړم چې دا دې فیل سي پر لیفټ سایډ باندې پر لیفټ سایډ باندې کول سي. او
که زموږ سره راځي اکروس ورکشیټ. اکروس ورکشیټ چې دی هغه وخت اون کیږي چې ته ګرده خانې ته که مثال سلیکټ کړي بیا اکروس آن کیږي. دغه بعد زموږ سره راځي سیریز او جسټیفای. سیریز او جسټیفای چې دی اوس ګوره دا خط چې دی موږ دلته یو خبره ده دوه لیکلې ده صحیح دی. اوس دا خط چې دی که زه راسم دا په دې کې زه راځم پر سیریز باندې کلیک کوم دی ماته وایي چې ته دا خانه چې ده دا فیل کوې د کالم وایز باندې کوې که د رو وایز باندې کوې. زه ورته کالم وایز باندې لینیر مطلب دا دی چې دا اوس ګوره دا دو ده بیا ایک یعنی دا 3 4 5 6 7 8 دا تر سوکه زټي ګوره 2 3 4 5 6 7 8. د دې شارټ کټ طریقه دا ده چې ته پر دا ځای باندې ودرېږې دا د کښنی ډاټ دی دا ونسه او دغه بعد د کنټرول بټنه په کیبورډ کې ونسه دا به هم ستا سره فیل شي. ښه د دې بعد موږ سره راځي اوس ګوره دا دوه موږ لیکلې ده. اوس دا خانې راسم په دې کې سیریز له راسه په دې سیریز کې یو دا دی ګروت. اوس که ته چیرې د لینیر په دې کې زه راسم چې دا یعنی تین دي زیاتېږي د دې ځای څخه راسه ته اوکې که زه دا پر تین باندې 2 بیا 3 کې زیات سي 5 بیا 3 کې زیات سي 8 بیا 3 کې زیات سي دغه رنګه سوکه مخ ته پرتللی سي. دغه بعد از موږ سره راځي که چیرې موږ په دې کې غواړو چې ګروت هم دغسې دی ګوره دا 2 ده 1 یې بړاوه اوکې که یعنی دی خو اټومیټیک چې دی دا بیا ګرده پر هغه اپشن راځي که چیرې موږ راسو د دې دغه ګروت چې دی دا دغه کو پر 5 کو یا پر 3 کو بیا وګورو دی بیا 3 4 ارڅو چې دی دا زیاتېږي یعنی د جفت په انداز باندې. دغه بعد که چیرې موږ پر سیریز باندې راسو د ډیټ وایز دا دوه ده نه د ډیټ وایز یعنی د تاریخ په دغه کې دی بړاو شي د هفتې د تاریخ د ورځې د تاریخ د میاشتې که د کال ذات کې د پاره موږ وایو د ورځې تاریخ دی نن 2 د تاریخ یا ګسر موږ وایو د هفتې د تاریخ دغه. اوس ګوره نن مثال ارڅو چې تاریخ دی زه اوکې کوم دی ګوره بیا 2 3 4 5 د هفتې په دغه دا هم ګرده هغه رنګ اپشنونه دي لکه موږ چې عام استعمال او سات که چیرې اټوفیل بای ډیفالت مثال ګرد لکه چې مشتي دا دی دا اوس د خاطر کش کوم هغه رنګ راځي دا چې هغه رنګ کش کوم هغه رنګ راځي لیکن دا یو شی اکثره په دې کې چې دی دا په سیریز فیل کې چې دی هغه بیا مشتي په دا انداز باندې یعنی مخته د کولای سو زیاتولای سو مثال کالم وایز باندې کلینیر یک ګروت یک ارڅو چې د سټپ ویلیو 1 2 یک 3 کاغذ بیا د خانه سوري ورته خوشک. جسټیفای چې راسي جسټیفای cannot justify cell containing number or formula وای دی کې چې دی یعنی دغه چې دی چونکې دلته اوس دا ټکست دی زه سم په دې ځای کې بیا دا خط دی وسراسه په دې خط کې زرا سره جسټیفای باندې کلیک اگر دا پر دغه باندې چې راولي خو بهرحال جسټیفای دومره یوز نشته لکه موږ سره چې دی په دې کې د سیریز غا او په دې کې یاد دی اټومیټیک چې دی هغه تر اساس دې ځکه څه ونسه 1 2 3 لاندې کا ارڅو چې ته ورسره دغه ته کولای شي. کچیر د دې مین کار دادی کچیر ته غواړي چې دا ز 5 زیات کم تراسه په دې کې سیریز لراسه اټو یا لینیر یا ګروت یا ارڅو چې کې ته 5 زیاتوا ته دې ځکه څخه راځه زراسم د خانه ورته خوښه کم سیریز لراسه په دې کې 5 کم اوکې که ګور 5 10 15 د غرنګ پر 5 باندې بیا مختب سي تاسو مر سره در اکروس اوس یو بل شی دی کلیر به مشتي وای ان شاء الله دغه بعد به بیا د نور سبق کلیر مقصد دا دی ګوره د خانې دی ما خوش کړی دا د دې ځکه خلاص پر کلیر بټن باندې کلیر آل غواړي کلیر آل کزه غواړم چې کلیر غواړم کلیر فارمولا په دې کې عمر چونکه فارمولا موږ دروسه یوز کړی نه دي فارمولا ذکر ولې سم کچیر په دغه کې موجودي کزه غواړم چې په دې کې کانټنټ هم دغه مقصد دی چې دا کوم شی کې لیکل دي دا دې ګرځي کلیر سي کمنټ چې د کچیر موږ کمنټ کړی چونکه موږ کمنټ نه دور کړی ریویو ټیپ کې وراسي کمنټ موږ ذکر سي او کیر هایپر لینک موږ کړی هایپر لینک ته دې ځکه ځخه مشتي ختمول سو کلیر آل ګرځي کلیری کته ګرځي سلیکټ دغه ورته سلیکټ کې ګرځي شټ دا سره ګرد دقیق لري دا وخت اجازه غواړم د نوې کلاس سره که خدای کړو سبا حاضرېږو د خدای په امان